السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الصدقات للفقراء والمساكين. الآية زما قرانو محترمو مسلمانانو ورونو لدنكو أو أريدنكو من جنن د لغمان ولاية د قرغيو لسولي د عزيز خان كتس د دار الأرقام لليتام مدرسة تراغليو أو د هغي فسلسلة كتس د حضرت عمر فاروق رضي الله تعالى د خيرية موسسة د طرفنا نمائندگی کوي دلته او زمون د دې موسسې پلان او پالیسی دا چې د خوار او د غریب او د یتیمانو فقیرانو لاسنیوي او د هغو ورونو او خویندو مال چې هغه په داسې مستحقینو باندې تسخیم سي او هغوی ته حق ورسیږي. نو الله جل جلاله د صدقې غوښتل هم د دې دپاره دی. الله پاک مالدار هم ازمویو او غریب هم ازمویو چې مالدار خلق پرته له دینه چې کومې صدقات فرضي صدقات دي نور هم په دې خپلو مالونو کې فقیران مساکین یتیمان کونډې دا حق لري په هغو خلکو باندې چې هغوی وسی دي وسې رسېږي او د هغوی لاسنیوی وکړي. نو د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه د خیریه موسسې د طرف نه چې کوم ورونو او خویندو هغوی دا صدقه رالېږلې ده او نن په دې سلسله کې موږ د لغمان ولایت د قرغیو ولسوالۍ د عزیز خان کس هغه مدرسې دار الارقام لیتام ته راغلي او هغه مواد مو هغو یتیمانو ته راوړې ده او هغه ورته چې دغه د چا کوم ورور یا خور چې کومه تحفه صدقه رالېږلې ده دوی ته نو دوی ته دا چې اوس موږ تسلیمه ورته نو الله جل جلاله دې صدقه ورته قبول او منظوره کړي. دا د خدای جل جلاله د الله پاک امر ده چې صدقه تاسې فقراو ته ورکئ او الله پې اجر ورکوي او د الله جل جلاله قهر پې لرې کېږي، غوسه پې سړېږي او رحمتونه پې راځي. نو دغې صدقې په سلسله کې نن زموږ برنامه د لغمان ولایت قرغیو ولسوالۍ د عزیز خان کس د دارالارقام لیتام په مدرسه کې دا چې نن دغه چې ګلالۍ بچی ادی خپل ځان معرفي کړي چې د کور ضرورتونه پلار کله وپات شوی ده کورنۍ پامل څومره ده. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. ښه بچی ځان دې معرفي کړه. زما نوم هدایت رحمان ده. ښه. پلار نوم عبید رحمان. ښه. نو عبید رحمان مرحوم کله وپات شوی ده؟ زما زه ګلالۍ کونډې ته راغلی ما نیکه وفات شوی ده. ښه ښه. خدای پاک دې وبخښي. نو تاسو کورنۍ فامیل څومره ده؟ زمونږ دولس تنه فامیل خپل ده او څلور هم راسره مګان دي هم راسره کونډه نیاله. ښه. الله پاک دې خیر وکړي. نو تاسو اقتصاد څنګه ده وضعیت مو کورنۍ؟ کومک وکړي چې واسم ډېر کم واسم نه رسېږي. کار کسب سرپرستی دي کور ته کوي بل پلار هم ده. ښه ښه. ته په نمایندګۍ راغلی؟ ښه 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 ښه. صحیح ده. نو نور کار کسب پټي دیقاني دوکانداري یې څه شی نه لري؟ مکتب ته ځي؟ هو. څو سم کې مکتب وایي؟ اتم سم پورې مې ویل او پرې غوښتل. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.